السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صرف اور صرف 5 لاکھ روپے ڈاؤن پیمنٹ اور 25,000 ماہانہ قسط اور دونی میں مرلے کور تر لا سکئی دغه ویڈیو ما جوړه کړي وا ډیرو ملګرو په خر ریسپانس را کړي او ډیرو ملګرو پښتنه کړي وا چې د 10 مرلو د 9 مرلو هم مونږ ته ډیټیل وایا ناراضی دغه 9 مرلے کور هم درته خیم او دغه 10 مرلے کور هم درته خیم نو مونږ سره اوسیا ور روان جو دغه 10 مرلے کور تاسو ته خیو د رحمان کالونی د 4.5 لک روپے په انسټالمنٹ باندې د درو کالو پلان دی د 10 مرلے کور دی ارے چاول درته د 10 مرلے کور چې کوم دی د دې مکمل ډیټیل د تاسو سره شریکم دا 10 مرلو کې پهلنی غټه کمره ده دا ایز بیٹک هم تاسو استعمالول شي ځان له دروازه ایدا او ور سره چې کوم دی بالکل ټچ واش روم دی صحیح شو جی راځي بهر زو نور هم تاسو ته د کور وزټ در کوم دا چې څنګه تاسو انټر شي یا دا تاسو کته شي چې څنګه انټر شي نو دلته کې دا کچن د پاره ایریا د خغټه ایریا دا بر سلنګ شوی د خوی ای بی او دلته کې غټ چې کوم دی لوبي دا ور سره ټچ دلته کې دا پیلنی غټه کمره دا تاسو کته شي ټچ ور سره واش روم دی او د کپلو د پاره هر ماره پکې جوړه دا راځي دویم کمرې ته ځو دا دویم کمره دا سلنګ شوی دی ور سره بالکل ټچ واش روم دی راځي درېم کمرې ته ځو دا درېم کمره ده تاسو کتای شي بر سلنګ شوی دی دا ور سره اوپن ایریا ده او ور سره ټچ واش روم دی راځي دویم فلور ته ځو هغه دویم فلور هم تاسو ته خیم دا 10 مرلې کور دی نو موږ سره اوسئ راځي برابر خېچو خجی دا دویم فلور دی راځي دا دویم فلور هم تاسو ته وزټ در کوم دا اوپن ایریا ده ور سره بالکل ټچ کچن دی تاسو کتای شي ور سره دا پیلنی کمره ده تاسو ګورئ ور سره بالکل ټچ واش روم دی اوپن ایریا ده ور سره دا پیلنی کمره ده ور سره خو کې دا بیا دویمه کمره ده ور سره چې کوم دی ټچ واش روم دی دا ورپسې بیا درېمه کمره ده ور سره ټچ بالکل واش روم دی تاسو کتای شي او راځي یو تاسو ته ځو درېم چت خیمه چې کوم بر چار دیوالی شوی ده راځي تاسو ته دغه درېم چت هم زخم دا د دې درېم چت دی دا تاسو کتای شي اوپن ایریا دا 10 مرلې کور دی دا تاسو ګورئ خو وی آی پی جی دی مزید ډیټیل لپاره په لاندې نمبر رابطه کوي چینل سبسکرایب کوي پیج فالو کوي ټیک ټاک باندې فالو کوي ډیره مننه والسلام.